ما ورته وخاندل او مور راته دعا وکړله. عجیبه نه ده، په خالي جیب مې سودا وکړله. په انتحاب باندې مې غسل د لفظونو وکړو، د معذبه خلقو خار ته مې وینا وکړله، انسانیت ته مې ورپېښې مسلې بیان کړې. بیا مې کیسه د پښتنو د کربلا وکړله. په زړه زنګ شوي خلق امن ته قایله نه شو ورسوکما، خپله خبره بارها وکړله. بیا داسې وشو چې زما سیری ګریوان ښکاره شو، زما تلوار وا او صادر رنا هوا وکړله. حق هو یو چې زیارت زما د سر کړی وی، خو زه نوکاڼو مې د سترګو نه حیا وکړله. هغه چې رور پکې د رور د سر سودا کوله، درمانه منګه هغه د ورکې وفا وکړله. شپه راته روز شي، د ورځې نه مې شپه جوړېږي. زما د کور په دیوالي نه ستا سحره جوړېږي. خدای شته دی که خوشحالي مې وي دنوک برابر، او غم مې دومره چې زما په شانتې دوه جوړېږي. خار کې خلک د محل سوري ته نه پرېږدي اوس، هغه مزدور چې د خولو نه شیشه جوړېږي. میندو ته وایي چې بچي په درزنونو راوړي، زموږ سرونو نه یې دې وطن مسله جوړېږي. درمانه چرته مشران چې د کامونو خرڅ وي، درمان هلته لوپټو نه باډي وجوړېږي. ایش بیخي کړم خراب په سپینه ږیره، رانه پاتې شو محراب په سپینه ږیره. د وایز او د زاید د لاس ازاد وي، ما اغستی دی رباب په سپینه ږیره. دریا تسبې مې جیب کې اوس پرتې وي، ګرځوم لاس کې ګلاب په سپینه ږیره. په تېر عمر مې ښکلي له زړه ورکړو، لګوم اوس خضاب په سپینه ږیره. جدایې مې لحاظ ونه کړو د عمر، زید اوښکو مې سیلاب په سپینه ږیره. ستا لیدو د ماشومانو مینت بار کړم، رانه هېرې کړه اداب په سپینه ږیره. نه د دې متبادل راله پکار دی، نه زه نسکمه شراب په سپینه ږیره. بعضې خلک په ځوانۍ کې بوډاګان شي، په ما راغله شباب په سپینه ږیره.